سلامونه د سبا نیوز ګرانو لیدونکو د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلی. د طالبانو تیرو خبرو ته د پاکستان بهرنیو چارو وزارت پیغور ورکړی دی. موږ ته د مشورو پر ځای په خپلو کورنیو ستونزو تمرکز وکړئ. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت د طالبانو د تیرې شپې هغه اعلامیه غندلې ده او دا یې په خپلو کورنیو چارو کې لاسوهنه بللې ده چې پکې ویل شوي وو پاکستان باید زر تر زره د خپل وضعیت کنټرول لپاره خپلو سیاسي مخالفینو سره مذاکرات وکړي او په دې هیواد کې روان سیاسي کشمکش د سیمې او په ځانګړي ډول د افغانستان په وضعیت هم بد اغیز پرې باسي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت یوې ویان د ممتاز راو بلوچ ویلي دی د طالبانو اعلامیه د پاکستان په کورنیو چارو کې مداخله ده. پاکستان د طالبانو اعلامیه په خپلو چارو کې د شرم وړ لاسوهنه بولي او د منلو وړ نه ده. طالبان د یو ډیموکراټیک هیواد د مشورو پر ځای په خپلو کورنیو ستونزو تمرکز وکړي، یو ټولګډونه حکومت ته دې لومړیتوب ورکړي او د خپلو خلکو اړتیاو او هیلو ته دې ځواب ووایي چې له مذهب څخه د غلط تفسیر په اساس له نجونو او ښځو څخه د هغوی حقونه غصب کړي دي. د پاکستان دغې ویان ویلي دي طالبان باید موږ سره د کړې ژمنې عملي کړي. دا و د نن ورځې تازه او مهم خبرونه. سبا نیوز سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ.